سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تعجب فعجب القول أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربي إنما أنت منذر ولكل قوم هاد بغني درسكي آیاتی سفلیہ هاغا آیاتنا او دلائل چداغی تعلق دزمک سرو او بیو فرمائل پدزمک کی اللہ وی زماد وحدانیت دلائل پراتری دی غٹو غٹو گرونو تا چی سڑے ور تکتین چی جعل فیها رواسی و انہارن دغرنگ لویلو سندونا چی سڑے ور تحیرانی گی دا پخپل قدرتی کامل سرا بیگانی درس کے پدیبانی تفصیلی وضاحت خوش رواسیا در راسیتن جمع دا خیمہ چکم خلق لگئی نو دا خیمو کونو بانی پڑو سر چکم موگی او خیمه پا پڑو بانی کم موگو بانی تڑلی شوی راسیتو نغیتا وی دغ غرونو ملا تالا کرلی دی تکولی دی پا دیز مکا بانی او تاد لفظ دید پارا راغلے دی او تاد جمد و تد دا
وتد عربی کی میخ طویل کی مختلف قسم تعبیرات اللہ تعالی دا کئی دید پارا چه زما د وحدانیت دا خلق قائل شی غرن متاثر نشی غرم دا تخیات پا شکل کے ناستے دا خدا عبادت کئی بیگانی درس کی د ضرور یادیدانو د تحقیق مطابق تاسو تموی چی 30,000 پوری بلندی دو غرونو بیا ڈاکٹر سے بلا دو خدای پاک جزائے خیر ور کی بکیر زادہ سے بیگائی را تا بیا ٹیلیفونو کو وی دنیا کی دو ٹولو نا بلندترین غر دا ماؤنٹ ایورسٹ تے او داغی اوچتوالے 29,600 فٹ تے او ظاہر خبر دا برا خلا دا اس خدا حسابونا پا بیل طریقے سرائی پا خوانو قربانے ڈیرے کڑی وی ممکن دا چی پا تخمین حساب کی تے سلگ ڈیر فرق راغلی باہر صورت غڑ غڑ غرونا اللہ تعالی پیدا کڑی خلقو لا دید پارا چی گورے داو ما تناستی لوی لوی ونی دا قیام شکل کی دی ساروی دا درکو پا شکل کی دی اللہ تعالی وی جی کے دیر لوی دلائل پراتری خل قومی یاقلون دا پارا دا آغا قوم یاقلون چی دا عقل نا کار اخلی نو دیکی رد پا آغا خلقو بانی چی سوگ دا نیچر کائل گی بعد طبقی دنیا کی دا سی دی اگئی وی دا نظام طبیعت و مادی سر روان دی پخپل روان دی او کنا دا تا پوستے ہو کی چلک استا دا کور سنگ روان دی نو اگو ایدزان زرے زرے کوم نو کور دک سے نچلی گی ادا کائناتی نقشب دک سے چلی گی لہذا پدے کے رد پہاگا خلقو بانے چی سوک دا دی نظری کائل لی او دا وی چی دا نظام خود بخود اٹومیٹکلی طور بانے روان دے اللہ تعالیٰ فرمائے لئن تعجب پعجبن قولهم ایذا کننا ترابا ایننا لفی خلق جدید پیغمبر اللہ تعالیٰ تسلی ورکی آمدن بر سر مطلب دا دلائل دا توحید ذکر کئی نمیس کی ورطا مقصودی خبر راڑی زکا مشرکین مکہ ادا دا خوشا خلق او نور ملکونو کے زائی پزائی خلق دا باد باد الموت نمنکرو باد باد الموت دیتا وی چی دوبارہ جون نشتے بس دکا جون دے چی بس سکم تیر کو علان کی دمونگا کی دا دادا باد باد الموت دا دے مرگ نا پسی و تفصیلی جون ناروان دے نو دا دیر و خلق و نظریہ دادا چھے نبس دی دنیا کے چھے دے سو اکڑو قبر کے بخاری شی پیغمبر علیہ السلام با دی سر حیرانی دو انتا جبو پیغمبراک تحیرانی گی چھے دی دی توحید دلائلو نا انکار ولے کئی او ماسرا پزات او صفاتو کی دی دیر بوتان شرکڑی دی چاہتا لات وئی چاہتا منات وئی چاہتا اوزا او حبل وئی نو پیغمبرک تحیرانی گی ددائید انکار نا چی دی انکار قید توحید دلائلو نا نو دا دور دے حیرانتیا خبر نا ددائیو بلا خبر آورا فاجبن قولهم نو حیرانتیا خبر ددائید آوینا بلن تصوام پا دی بڑی ریران چی دی دام نمونی چی او دوبارہ بجوندی کی گو روایاتو کی را دی دا سو کوئی دا عاص ابن وائل دا یو ناکار سڑیو دی مکہ کی سو کوئی دا عقبہ بین ابو معید عقبہ دا ابو معید زوے دا دو دوارو بارہ کی را دی دے چھتاو تو انو مشرکین مکہ با مڑی خخول
دانه چې مړې به خخونه مړې به خخو نو قبرستان ته تلو. قبرستان کې ورته یو زړه کپړې ملا اوسله. هغه کپړې عاص ابن وائل لی یا عقبا بن ابی معید تی سکپڑا کی اغا کپرائی روچا تکڑا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باپا باز بعد الموت بانی تقریر کو واز بے کو خلقو تبیوید دی مرگ نفس یو تفصیلی جون راروان دی. آغا تفصیلی جون دا سے دا سے دی نو دا عاص ابن وائل یا عقبا بن ابی معید کپڑا کیا کپرائی نیولی دا اوراغی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکا با تقریبا ہر وقتی اتنی میازیات یا کم کسان ناس تو تپو سنو بچا کول دچا بسو دچا بسو دا عقبا بن ابی معید یا عاص ابن وائل چراغی نو دی ناس تو کسانو کی کی ناستا وا کپڑائی کی خدا او نمی واغست یا محمد دی بنو مغست ولی دی خو کشر گنو یا محمد وی اے محمد. مسئلہ دادا چید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نمو اخلی نو صلی اللہ علیہ وسلم بوائی درود شریف بوائی یو زل دبانی دا واجب دی. ہاں سو زیون دا سی دی چی اے کی با درود شریف نوائی لوی بول وار بول سڑے کئی او نم آزان کی محمد رسول اللہ وقبانی او لگی دو نو چونکہ دا ٹیم دا سے دے چھ دے با صلی اللہ ام نوی او نبا درود ہوئی یو سڑے بربند دے لہذا دا بربند پا حالت کی موم درود شریف نوی امام سے مزور کئی او آیات کرال محمد رسول اللہ والذین معہو اشداء علی الکفار نو وقت بانی دیو لگی دی خوخلہ بنا خوادے تلفز بنا کے رڑ کی خیر دے کتیر کی خوخلہ بنا خوادے تلفز دے ستوئی چی پکم سیس کی جبہ استعمالی گی. امام سے خدبہ وئی او پا خدبہ کی دا جنابی رسولی پاک علیہ السلام نم ذکر شو نو خوخلہ بنا پی نخوادے درود شریف بناوائے خدبہ وریدل واجب دی رڑ کی کو ستریکی سرے ویلے شی ارمان خپل برابر کا لیکن خلاو پی نخوض دا سی دیر زیون دی نو ددا کپڑا کولاو کلا او نمی واغستوی یا محمد اے محمد تا خدا تقریر شروع کردے او خلق دا تراجم دے چی دی مرگ نپس دیر لوی تفصیلی جوان دے وی دے کا کرائل لگی گوتی وارلا دے کا پرائلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی آکا پرائی لگو تی وڑی اغا ریجیدہ زکا زڑکا پرائی وا وی تا جی بخبری که ایدا کننا ترابا اینا لفی خلق جدید ناشنا خبری دی شروع کری دی وی زین ناخلی چی خوری شو نو نوی پیدا ایخ دکم دینا دے بابر بوم دا سبق خلقو تکو جی جہا مٹا وی دا جدد دنیا خوگا دا ادا اندہ جوان سپتن لگی بابر بائش کوش کے عالم دوبارہ نیست نو خلق خود بادشاہانو خبری ہو ری نو بلیر خلقو پی یقین کو. اللہ جنابی رسول پاک علیہ السلام تو فرمائل ددائی دے حیران تیابا نوری خبری سوائے تو پا دی حیرانی گی چی ما نمانی نو راشدہ بلا خبری وورف عجبون قولهم اِذَا كُنَّا تُرَابًا اِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ بل دے کرا دی اِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرًا وی پیغمبر دا سنگ کے دے شی چیز منگ اڑو کی ری دی ری دی شی نو دا اڑو کی بری دی ری دی سنگ راجم کی الان کی اللہ تعالیٰ پا گن دلائل و سردہ خبر آڑو لی دا اِنَّا خَلَقْنَا النُّطْفَةَ اللہ وی ما دیو نطفے نا پیدا کرے حیث تذکرہ دی نوان نم دی نو نمون دی نوان نقش دی نو وجود تا میرا وستے دا پلار دا ملان میرا وستے دا مور رحم تا اب یا میں خاص انداز سر پیدا کرے چی تصور نو اس چی کلا تپ دی انداز بانے دا نشن ماش تکڑے
نو دوباره پیدا کول سگران کار دی. په اول ځل باندې یو سیز پیدا کول ډیر ګران کاری، نو چې یو سیز وجود تراشي دا هغه دوباره پیدا کول دا څه ګران کار دی. و ان تعجبو پیغمبر که ته حیرانېږي د دی د انکار نه د دی توحید دلایلو نه چې دی انکار کوي، نو ته ځکه مه حیرانېږه. فعجب قولهم، نو ډیره د حیرانتیا خبره د دی دا وینا د دا واوره دا د رالل تاسه که اذا کنا ترابا، او دی وی چې شومنګا خاورې، ائنا نو آیا وی با زمونږ د پاره پیدایښ نه وې. وی د من د منلو خبره نه ده، ذهن وی ناخلی. ډیرې خبرې دي چې ذهن ناخلی پخپله مې واخلی. اولئک الذین کفروا بربهم، الله وی دا هغه تنان دي کفرو چې انکار کوي د خپل لوی ربنا، اصلیت کې دی رب نه مني. اولئک الذین کفروا، الله وی دا هغه کسان دي کفرو چې انکار کوي د زد او عناد د وجن د خپل ربنا، ځان له یو لوی شان جوړ کړی. ګوره باندې خلکو ته په دې باندې هم ځان بد ښکاریږي چې خپل رب ته کته پورته شي، الان کې رب ته خو به انتهایی تزلزل او عاجزی کې تندې به مخې خدایا ته مې معاف کې. اولئک الذین کفروا بربهم، الله فرمایل دا هغه کسان دي کفرو چې انکار کوي د زد او عناد د وجنا، بربهم د خپل لوی ربنا، د اسمان دلایلوم ګوري او د ځمکې دلایلوم ګوري، بیا هم خپل رب نه مني. الله فرمایل واولئک الاغلال، نو دا هغه کسان دي الاغلالو چې توکو نه وي فی اعناقهم، پسټونو د دین فرمانو زدیانو عنادیانو. رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کې فرمایل چې کوم یو سړی په خوب کې وکتل چې خپو ته بیړی دی، لاسو ته حد کړی دی، نو دې دی وصله نه خطا کوي بلکې په دې خوب دې خوشاله شي دا دین کې ثابت قدمی ده، چې دې به خدای پاک په دین کې ثابت قدم ساتي. هو کوي قتل چې غاړې ته ولا چا توقه چولې دی، نو دا ذلت دی اودي توکي، او دارنګي صدقه دی ورکی خدای د دې ذلت نه میو ساتي. اغلال ذلت دی، نو د جهنميانو په دې تو سټونو کې بلا توقو نه وي. سيتوقون ما بخلوا، سمانو تبوم الله تعالی دا تو کچئی چستا سود رب خزانو بانی یقینو نو زکات مون ورکو. زکا سړی یریږي وای رکو دا خلک روپی دینو پدی کې خو بل زکات را دی، اکرو روپی دینو پدی کې دا دوم را زکات د خدای بنده لا بقای چې چې تا ته پاتې کیږي. سیتوقون ما بخلو، زرد چی توق بوا چولیشی په وجه دا هغه کارونو چې دا خلک شومتیا کوي په مال کې. اولئک الاغلال، الله وی دا هغه تنان دي الاغلال چې توقن بی فی اعناقهم، په سټونو د دی کې. فهم مقمحون، نو سډ به اوچت کړی شوی داسې بګوري. مقمح عربی کی دیتا بھی لیکی گی جی دا اسمان سر تو جت کڑی اپا بربانی گوری دا خانت نرے. و اولائک الاغلال، او دا غتنان دی الاغلال چی تو کنبی پسٹنو دا دائی کی. و اولائک اصحاب النار، دا جہنم یان دی هم فیها خالدون، دی بامی شی پا جہنم کی. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالسَّيِّئَةِ، او داغی وجہ دادا چې دی پاکی کت کے ددی کائن دی چی مرگ برا دی. الان کے انسان مرگ منی،
نو مرگ سر دا ٹول سجون تڑلی دی دام تڑلی دی چه زما دا بدن بخاری کی گی ادا اڈوکی بمیرستی گی ادا ببیا اللہ تعالی پخپل قدرت کامل سر یو دائی کئی دا مرگ چه کل دا مرگ تصور را گی دا ٹول سجون آسان کی یو کتاب دے دا حدیث و ترمیلی شریف دا دیکی ویسد شمائل ترمیلی نپائی کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عادات خویونا خصلتونا اٹک بیٹک ناستا ولارا دا ٹول شمائل دا دی پکی امام ترمیلی رحمہ اللہ پخپل کتاب کے دا یحیی ابن معین واقعہ ذکر کرے دا دا یحیی ابن معین دا خپل وخیولوی محدث مفسر تیر شوے دے تاسو اندازو لگو ایدا دا امام بخاری استاز دے نو چی دا امام بخاری استاز دے نو مرتبہ پخپل معلومہ کئی یحیی ابن معین وی یو حدیث کیون ختم او شبہ میں پیدا شوا دا ہر عالم دا پاس بل عالمی دسی اسڑے نشوے لے چھے زمارا پاس بل سوک عالم نشتے اکا دسو کوئی خدای پاکی دسی ان خلائی لکا خرچ خٹک ان خطے بیاد اخلاسے لونی ددی وجہ نہ انسان بہر وقت کے ذان محتاج گنی نو حدیث کے ان خطو نو لڑخ پل استاس پسی محمد ابن فضل دیا گا وقت کی جوندے و بڑا شو اوڑیر دیات ددی او کور و وڑو کے گنتکی نو دا گرمی ٹیمو یحیی ابن معین انتظارو کا خنور دیر دیات تیزو ننور ستیکو دی وجہ نا برداشو نکو دروازے اٹکول استاستا دروازہ سکن ٹکی بلکہ استاستا خلق انتظار کئی زکا دین کلہو ادب دین سراسر ادب دے امام اعظم رحمہ اللہ یود الجمعات کے درس کو نو چھ جمعات کے درس کو نو اب ادری دو نو چھ دے با ادری دو نو شاگردان با مدری دن نو بیا با کیناستو چھ بیا با دیوالو نو خونا اندہ سی جمعاتو نو کچا بادائی وی بیا بے چھ درس کو نو بیا با ادری دو شاگردان با بیا ادری دن شاگردان حیرانو چھ حضرت تا ست تکلیف تے نو یو شاگردی نتا پوسو کسے با ستبیت مو خندے چھ ادری دی سات پسات وی نظم آدھا استاز دیزوی دی لارا کلا بے کولی ما شمو وی چی پا دی لارا با تیر شو نو ازبا عدبان و احترام ور تا پاس ایدم اوی چی اغا با تیر شو نو بیا با زکین آستم الدین کلو عدب او بے عدب بے نصیب بے نصیبا دا بے عدب بے نصیب شی بدبخت شی ابا عدب با نصیب عدبناک سڑے دی دیر برخ ایسا حاصل کی نو یحیی ابن معین دروازہ نہ ٹکولا خو تکلیفو دا گرمی وقتو دروازے چو ٹکولا محمد ابن فضل لہوتا دا محمد ابن فضل کورم دم رو چی دا ملمد ناس دے بگیدائی نو دا سر اللہ رکی ولار دے نو یحیی ابن معین و توی سیب دی حدیث کن ختم شبہ میں پیدا شوی دا روایت را تو آیا محمد ابن فضل ورتوی آ روایت و تذکر گئی نو یحیی ابن معین و توی سیبا دا خطا تا رخپل استاز نرا رسید لی دی نو چی تا سکا کما نوشتا دا و تا تا دا دین سنگ را رسید لی دی نو کما تاری آگا نوشتا و خولا نو زمازر لبا دیر دیات مطمئن شی آگا چی دن نکیدنو دی و توی کور تا مدا سیبا حدیث را تا ہوایا پزان بانی می دم را اعتماد نیش دی اصیر تا کور تا لڑ شو زو وفات شم او حدیث را نپا دی شی مرگ دی خلقو منو منگو تاسو خوزان لتسلی ورکی چی پلانکی خو بس لڑ بیمارو نو او بیماری دا بیماری ونو تبا نو او عمر برابر شو ازمان خو لڑیر مشران گردی زو خو لاخین گیرم تور دا دیتا ویلے کی گی تصورات و خیالات و تسلی دا نشتے چی مثال تور سر گیر تور دا یا سپین دا یا مشر لڑ و کشر بندی و این تعجب اللہ تعالی و فرمائل حقیقت کی دا مرگ نا چی کم خلق انکار کئی اغید ارسل انکار کئی و اولائک اصحاب النار اللہ فرمائل دا جہنم یان دی ہم فیہا خالدون دیبانی شئی پجانم کی و یستعجلونک بسیئت قبل الحسنہ
یستعجلونک دای زرغواړي دای بل عادت او کرتوتو یو خدا چی عقیده داوا اذا کنا ترابا اینا لفی خلق جدید چه مرشو نو بیا با دوباره سنگ جوندی کیگو او بل دادا چه دیر هر درمائی بانیو نو پیغمبر تبیوی فا امتویر علینا دورلوی جرات خواب اللهم ان کان هذا هو الحق من عندک فامطر علينا حجاره من السماء پیغمبر تو مخامخ لڑوی اے اللہ ان کان هذا هو الحق دا پیغمبر حقی ادا قران حقی فامطر علينا حجاره خدای مون باندې د اسمان نګټ راوړې عجیب صدیانو درسدی علاج نشته دنیا کې او بیا بیوی او تسقط السماء یا مبانی دا اسمان نیو ٹکڑا رو گردو اللہ فرمائل و بدبخت و عقیدی مودا سی دی نو تیارے مو سکڑے دے چکل دبانی اللہ تعالی ٹکڑا رو گردی گئی خوب یا مرگ دے ویستاجلونکا نزرواریستان اے پیغمبرا بسیع عذابو قبل الحسن مخید نیکی او دی ایمان نا سیئین مراد دی دی گناہ نا دی دولی کئی او دی حسنین مراد دی دی نیکی نا دا بلکہ دی سیئین مراد عذاب دی دی با عذاب مختو او دی حسنین مراد نوری ایمان نی نو جی کم سڑی لی اللہ تعالی دی ایمان نور ورکو نو بیا بنے کئی کئی لہذا دی نوری ایمان سر دی حسنی دا لازمی طور بانی دی نو مانا بدا سی جوڑوی یستاجلونک بالسیئہ اللہ فرمائے یستاجلونک دمر بدبختری چی زرغوارستانا بالسیئہ عذاب قبل الحسن مخکد نیکی دی ایمان نا الان کی وقد خلت من قبلهم الان کی تیر شوی دی مخکد دینا المثلات عذابون شرمون کی مثلات تا مسلی جملا او مسلوی لکی گی آغا عذاب تا چی انسان پا شرمون بارے او شرمی دا سمرلوی شرم دے شید ازمک اوش لیگی او یو علاقہ غر کشی خلق تذکرے کئی دستان بیانی وی پلان کی وقت کی یو علاقہ دست شوی ہوا وقد خلت من قبلهم پتا کک سرا تیر شوی دی مخید دین عذابون شرم ان کی و ان ربک لزو مغفرا او یکین انستا رب لزو مغفرت اند بخن خاوندے دیکھیں تسلی دا خلقو تا چھے اتمنان بساتی محنت بکوئی خپل دانا چھے یو سڑے غیر مطمئنی شی چھے رما خودیر گناو نکڑی دی نو اس پا میں اللہ بخی کنا دیکھیں اتمنان ورکی امام سیبوئی زمان ال ایمانو بین الخوف ور رجا ایمان دا خوف دا یری او دا امید ترمیل دا میلزا دے یری گی باتی امو نیرے گی دم خطرناک خبر دا خو امید بتی نم ساتی خدای بندہ دیم نو زمان سوک تستان بغیر دس منت پکے خوش آمند بکے ان ربکا یکینا ربستا لذو مغفرت خامخاد بخن خاوند خلقو تا علا ظلمهم سرد زیاتینا خلقو زیاتی زان بانے کردے منطول کمزوری ہو خو اللہ تعالیٰ نبدا بخن سوال کو حافظ ابن کثیر پخپل تفسیر کی دے ابن عساکر روایت راغست رے ویو سڑی خوب اولی دے یو بزرگ دے ابو حسان حسن ابن عثمان وی خوبی اولی دے پخوب کی میدان لگے دلے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ تا دے کسانو شپارس کئی الدلائل وی دا زمہ امتیان دی دا زمہ امتیان دی اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تا دا آیات وی وی علم یکفکا ولی تار پارا کافی نشو لذو مغفرت ما قرآن کے سوئے لی دی
د بخنه خاونم علا ظلمم خو ګره عقیده بنیادی شی نه کا عقیده برباد وا عقیده کې شرکو بیا ګره بالکل گزاره نه کیږي د دې وجه نه باقیده سوتره ساتل غواړي الله تعالی نه بده بخنه سوالونه سره کوي یادا چې لزوم مغفرت دوی ممانه دادا چې مهلت الله تعالی ور کوي نو چې کوم سړی له زیات ژوند میلاو شو نو دې خوشاله شي دانه چې خدای ما باندې مرګ راولي تاسو تیارې کړې نه نه خدای دوای خدای ژوند را لرا کی چې تار راکم او تا خوشاله کم طاعت او عبادت کم نو مهلت دم د الله تر طرف نه یو بخنه ده و ان ربک یقینا استربو لذو مغفرت خمخا دو مغفرت بخنی خاونده للناس خلق تعالى ظلمهم سرد ظلم ددينا وإن ربك لشديد العقاب يكنا استرب لشديد العقاب دير سخت سزا ورکون کرے ويقول الذين كفروا كافران زديان دي إن اديان دي لولا انزل وي ولن نازلی گی علی پدبان آیتون یو موجزا دخپل رب د طرفنا کل برانن وی زکن دا صفا دا سروکا اب یا بی وطوی دا مروا دا سروکا اپا کار دا چنے دی صفا و مروا پا مینس کے خلق گردی استرکی گنوی و نیر خجاری کا اکل بی وستا خوبا ہم نشتے انا دی پٹیشتے لہذا تسنگ پیغمبری ویقول الذین کفرون نبی بکافرانو لولا انزل علیہ آیا ولن نازلی گی پدبانی و موجدہ در رب در طرفنا پیغمبر با پدی خبرو بانی خپکی دا اللہ فرمائل خپکی گا ما انما انت منذر خبر داد بلن دا تیرون کے تقبل کار کو لولی کل قوم انہاد او دا ہر یو قوم دا پارمائی و رہنو مائی را لے گلے دے خود گورے دا ٹول قیامت پوری دے انسانانو پیریانو رہنو مائی دا دی وجنا کہ دا ہر مل خلق دے او کافر دے نو نجات با علمومی چی دا قرآنو منی و پیغمبرو منی ولی کل قوم انہاد دی دری تفسیر دی یو خط تفسیری دا دے چی تتر قیامت پوری رہنمائے ستان علاو ببل رہنمانی بس رہنما بطی نو کہ یو سڑے و ایزو خود موسیٰ علیہ السلام و سلام دا امتیم نو دے پا دی بانے نخلاسی گی دا من پیغمبر بمنی قرآن بمنی اکہ یو سڑے و ایزو خود عیسیٰ علیہ السلام امتیم منگو دی عیسیٰ علیہ السلام پا امتیت مم نخلاسی گئی زمان پیغمبر او کتاب قرآن بمنی علب اخلاسی گئی او عیسیٰ علیہ السلام با قرب قیامت کی بحیثیت امتی را دی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در قرآن خدمت بکئی او در خدای در کتاب خدمت بکئی او در کتاب بخلقو تقئی ام پا دغا طریقہ و شریعت بانے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شریعت بانے بچلے گی انما انت منذر یقینا تیرون کے ولکل قوم ہاد او چتے دا پار دا ہریو ولکل قوم او تی دا ہریو قوم دا پار رہنما او لار خود ان کے لار بخے پاتش ہدایت ورکول او دارنگی منظر مقصود ترسول دادا اللہ تعالیٰ کار دے انکا لا تہدی من احببتا تیو سڑے منظر مقصود تنش رسولے چستا خوخی بلکی اللہ تعالیٰ بھی منظر مقصود ترسائی لا رخول داد پیغمبر کاری ددائی کاری نور پا منظر مقصود ترسول دادا اللہ تعالیٰ یو دغه دے ہدایت تے ہدایت اصل کی دا اللہ تعالیٰ دا طرف نرا دی دا مخلوق پا ذریع سر سڑے رہن دا فقیر خدای سمر بیماران دی شفائی کاملہ جنہ مستمر نصیب کی خدای سمر پریشان حال لی خدای کناری ندی کزنا ندی دا ٹولو پریشان ای خدای تا تا معلومی دی خدای دا ٹولو پریشان ای دا د خپل غیبی خزانونو په خوشالو باندې بدل کړي زمونږ د درس تا مرګره د میر بادل لا ډیر روزو نوې نماز مسله انول د دعا او توکي چې خدای پاک دا جائز ضرورتونه او د ټول مسلمانانو جائز ضرورت برابر کړي صحیح خیر اخلاص دې زمونږ د ټول الله نصیب کړي د گمراهي او د بی دیني د ناسته ولاړې نه مونږ بچ کړي خدای د مرګ نه مخکې مونږ خپل ځان ته متوجه کړي زړونو مو
قلب سلیم کی خدای زرون مو روخ کی خدای د ناکار زرون نو د ناکارا کی دین مو بچ کی خدایا سمر مردگان دی اسلام چی دی قبرونه دی جنت تا باغچونه باغچا کی سمر مریضان دی طول لشفائی کا ملاج لمستمر نصیب کی خدای منگ تا تا توبو باسو خدای زمنگ پا گناه اونو بانی دا عفی و دا درگزر کلم راکا گی خدای کتمو ماف نکی خدای منگ با تباہ و برباد شو خدای دی عظیم تباہ و بربادی نمونگ بچ کی خدای دی عظیم تباہ و بربادی نمونگ بچ کی مخ پل زان تا متوجه کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا شفارس طلبگاریو دا قرآن دا شفارس پتم بانیو خدای دا زمان رہبر و حادی کی خدای دا زمان رہبر و حادی کی خدای دا دید انواراتو نمنگا خدای مالا مال کی خدای زمان نسلونا خدای دا دی پا برکاتو بانی خدای مبارکو گردے خدای دا دی پا برکاتو بانی مبارکو گردے خدای کم ٹیم کی تا زمان نساخ لی دا عظیم کلمہ پا جب بانی جاری لگی لا الہ الا اللہ محمد و